دلو یو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام. خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه د مرحوم 14 او د جنوري 16 په پایل کې د مهمو خبرونو سر ټکی. کابل ته د یو شمیر اسلامي هیوادونو د دیني عالمانو سفر. مسؤولین وایي له دغو دیني عالمانو غوښتنه وشوه څو د افغانانو غږ نړیوالو ته ورسوي. جناب خلیفه صاحب راغلو علماو ته هرکلی ووایو او د اسلامي نړۍ په وحده کې ټینګار وکړه. هدف این هیئت و این سفر آشنایی با وضعیت افغانستان، تبادل افکار با رهبران حکومت افغانستان. په غیر دولتي ادارو کې د ښځو د کار د ممنوعیت په تړاو اندېښنې. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنر د ښځو پر وړاندې وروستي محدودیتونه د اندېښنې وړ بللي. په هیواد کې د آهنګرانو د کاروبار پیکه کېدل. دوی وایي د اومه توکو لوړه بیه او د مسؤلینو لخوا د لوړې مالیې اخیستل یې پر وړاندې پرتي ستونزې دي. کاروبار چون چې مردم از نگاه ما شاید نگاه غریبی کم شدن، اما کس میمون در جوان ها چی شده کم شدن. یک سیروین هم میخریدیم در وقتی پیش سال ریبه اولی میخریم 3 ساعت. په کابل کې د بیا رغونې پروژو لپاره د 250 میلیون افغانیو تصویبیدل. مسؤلین وایي د اسلامي امارت له راتګ سره د کابل څیرې تیر ته په پرتله بدلون کړی. او په چین کې د کووید 19 ناروغۍ له امله د مړینې زیاتوالی. چینایي ډاکټران وایي که محدودیتونه ونه لګول شي روان کال به د کرونا له امله له 1 میلیون زیات کسان مړه شي. ښه راغلاست. محمد نسیم ستانکزی یم. د کورنیو چارو وزارت سرپرست د مصر، سودان او فلسطین له دیني عالمانو سره په لیدنه کې د اسلامي نړۍ پر یووالي ټینګار وکړ. د کورنیو چارو وزارت د ویان په وینا په دې لیدنه کې له یادو دیني عالمانو غوښتنه وشوه څو د افغانانو غږ نړیوالو ته ورسوي. دغه دیني عالمان په داسې حال کې افغانستان ته راغلل چې تازه پوهنتونونو ته د نجونو زده کړیالانو تګ ځنډول شوی دی. د مصر، سودان او فلسطین د دینی عالمانو یو پلاوی د کورنیو چارو وزارت له سرپرست سره په کتنه کې د اسلامي نړۍ پر یووالي له ټینګار سربیره نړیوالو ته د افغانانو د غږونو د رسولو غوښتنه وکړه. جناب خلیفه صاحب راغلو علماو ته هرکلی ووایو او د اسلامي نړۍ په وحده کې ټینګار وکړ. تر دې مخکې د مسلمانو عالمانو نړیوالې ټولنې په دې اعلامیه کې د اسلامي امارت له رهبر سره د کتنې د غوښتنې د ردېدو په اړه څرګندونې کړي دي. هدف این هیئت و این سفر آشنایی با وضع افغانستان، تبادل افکار با رهبران حکومت افغانستان، علمای افغانستان و همچنان تبادل نظر در مورد قضایای مهمه که از جنبه شرعی نیازمند تبادل نظر و حل و گفتمان هست بود. له بل لوري د برټانیې پخواني لومړي وزیر له CNN سره په مرکه کې په افغانستان کې له زده کړو او کاره د ښځو پر ممنوعیت نیوکې کړي دي. نجونې له متوسطه زده کړو او پوهنتونونو ته له تګه هم محرومې شوي دي. د پوهنتونونو ښځینه ښوونکي ویستل شوي او له نارینه پرته په یوازې سر بهر ته د تګ اجازه نه لري. حمل میاشت کې زموږ خوندې او میندې وکولی شي چې په یو خوندي چاپېریال کې زده کړو ته ادامه ورکړي، ځکه که دا لړۍ ادامه پیدا کوي بیا یو منفي تصویر په له هېواد څخه بهر په نړیوال سیاست کې کولی شي د اسلامي عمارت پر وړاندې خپور کړي. کوم مشکلات چې ده په کې لیدلې دي یا اصلاحاتو ته دا ګوري چې دې کې باید اصلاحات راوستل شي، هغه دې په ګوته کې، هغه دې وړاندې کې، هغو مؤسساتو ته او هغه محکمې ته او هغه ته دې وړاندې شي چې په هغې کې اصلاحات راولي. څه باندې درې اونۍ مخکې اسلامي امارت په بېلابېلو مکتوبونو سره په پوهنتونونو کې د نجونو تحصیلات او همداراز په غیر دولتي بنسټونو کې د ښځو کارونه وځنډول او لا تر اوسه په دې تړاو څه پرېکړه نه ده شوې. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنر د ښځو پر وړاندې وروستي محدودیتونه د اندېښنې وړ بللي دي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو عالي کمشنر له فرانسې خبري سرچینې سره په مرکه کې ویلي چې د بشري حقونو په ځانګړې توګه ښځو د وضعیت ارزولو لپاره افغانستان ته سفر کوي او په دې اړه به د اسلامي امارت له چارواکو سره لیدنه او خبرې وکړي. خو د اسلامي امارت ویاند وایي چې دوی په هیواد کې د اسلامي شریعت په بنسټ د ښځو حقونو ته ژمن دي.
د بشری حقونو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمیشنر له فرانسې خبری آژانس سره په مرکه کې په غیر دولتي کورنیو او بهرنیو مؤسساتو کې د ښځو د کار او همدارس په پوهنتونونو او دینی مدرسو کې د نجونو د زده کړو بهیر ځنډیدل اندېښمنوونکي وبلل. ولکر ترک زیاته کړي چې غواړي افغانستان ته ولاړ شي. موږ باید له افغان نجونو او ښځو سره پر خپل پیوستون عمل وکړو او باید دا ډاډ ترلاسه کړو چې دغه ډول ځپنې نشي کولی پر ناورین بدل شي. د دې سره سم د اسلامي عمارت ویان د ښاغلي ترک ادعا ردوي او وایي هڅې روانې دي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د ښځو ټول حقوق رعایت شي. له دې سره سم یو شمېر ښځې وایي اسلامي عمارت باید د ښځو د کار او زده کړو د ځنډېدو په تړاو پر خپلو پرېکړو بیا کتنه وکړي. امید به زندگی رفته رفته کاهش پیدا میکنه. علاوه بر زنان، جمعیت کثیری از مردان هم بیکار شدن. ما از سرپرستانی که مسئولین و سرپرستانی که این دستورات را صادر میکنند میخواهیم که دستورات خودشان را پس بگیرن و اجازه بدن زنان به وظایفشان برگردن. حقوق بشر، مخصوصا حقوق زنان، زمانی در هر کشور تأمین میشود که زنها بتانه تحصیل بکنه، بتانه در بیرون کار بکنه، در سیاست دخیل بوده باشد، در اجتماع دخیل بوده باشد. تر دې مخکې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي ویلي چې په نږدې راتلونکي کې به په بشري چارو کې د ملګرو ملتونو مرستیال په بهرنیو مؤسساتو کې د ښځو د کارونو د ځنډېدو په تړاو د اسلامي عمارت له چارواکو سره د خبرو په موخه افغانستان ته راشي. د بدخشان سیمایز مسئولین وایي چې په یوان ولسوالۍ کې تر خاورو لاندې بند پاتې کسانو له ډلې یو تن ژغورل شوی او تر اوسه د درې نورو کسانو د راایستلو هڅې بې پایلې دي. د بدخشان د اطلاعاتو او کلتور رئیس معز الدین احمدي وایي چې د دغو کسانو د ژغورنې لپاره له پوځي هلیکوپټرو په ګټنې یوه ډله سیمې ته لیږل شوې ده. تېره ورځ د دغه ولایت د یاوان ولسوالۍ په خیر آباد کلي کې د سرو زرو په یو کان کې د غره د ښویېدو له امله څلور تنه تر خاورو لاندې شو. سه نفر زیر یاور گیر مانده است که یکیش هم نصف بدنش بیرون از خاک است. وقتی میخوان او را نجات بتین چون توده های خاک دوباره بالای او ریزان میشه، متاسفانه او هم تا کنون نجات داده نشده و از ساعت 6 صبح به این طرف دو نفری که یعنی در عمق امو تونل بودادن متاسفانه صدای اونها خاموش شده است. د ژغورنې نړیوالې کمیټې په خپل تازه راپورټ کې ویلي چې له کار څخه د ښځو منع کول کورنۍ نور هم له بېوزلۍ سره مخ کوي. د دغه بنسټ په وینا د همګړۍ له 80% زیاتې کورنۍ چې سرپرستي یې ښځې کوي له بېوزلۍ سره مخ دي. په راپورټ کې راغلي چې اړمنو ته د دغه بنسټ د مرستې رسولو په بهیر کې د ښځو رول اړین دی. آریا بکتاش تر دې مخکې په یوه خصوصي بنسټ کې کار کاوه، خو د ښځو د کار د ځنډېدو په تړاو د اسلامي عمارت له پرېکړې وروسته اوس بیکاره ده. بعد از امر که اینا صادر کردن هم خودم و هم خواهرم اینا بیکار شدن که از اون مصارف از اون پول که اونا به دست می آوردن ما خرج فامیل می کردیم. دې سره سم د خوړو نړیوال پروګرام وایي ملګرو ملتونو او همداراز همدغه بنسټ د ښځو د کارونو د ځنډېدو د پایلو د ارزونې په موخه خپل یو شمیر پروګرامونه او په ځانګړې توګه د مرستو رسونې بهیر د درې اونیو لپاره ځنډولی دی. کمکای نبریښي او کمکای بشري در افغانستان در سال 2023 حیاتي ترخواهد بود، به خاطر از اینکه در سال 2023 28.3 میلیون نفر و یا هم دو سوم جمعیت افغانستان اینا به کمکای بشری نیاز خواهد داشتن. توقف شدن فعالیت های نهادهای امدادرسان در افغانستان، روند رسانیدن کمک های جامعه جهانی را به مردم فقیر افغانستان به مشکل و چالش مواجه می سازد و بدون شک خانواده های آسیب پذیر و فقیر بیشتر در فقر و گرسنگی نگه می دارد. لبل لوری د ژغورنې نړیوالې کمیټې په یوه راپور کې ویلي په افغانستان کې له کاره د ښځو په منع کېدو سره به په دغه هیواد کې اقتصادي ستونزې لا پسې ډېرې شي. دو اتیا سلنه کورنۍ چې سرپرستان یې ښځې دي د خوړو له نمسونیت سره مخ دي. دغه شمېر تر هغو کورنیو چې سرپرستان یې نارینه دي 2.5% ډېر دی. د ژغورنې نړیوالې کمیټې په تېر یو کال کې په افغانستان کې شاوخوا 6 میلیونو کسانو ته رسیدنه کړې ده. 11 میلیون دختر و زن که تانوز نمیتونن توسط حرفا دسترسی پیدا کنن به
کمک های بین المللی به گفته سازمان ملل متحد. فکر میکنم که یک بهانه، اگر کاملا درست نباشه، یک بهانه به دست کسی دیگه خواهد باشه، که به دست سازمان ها خواهد باشه که در حقیقت اینا کمک رسانی نتانند. تر دې مخکې د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې هم په یو راپور کې ویلي چې د روان کال تر مارچ میاشتې به په افغانستان کې 40 میلیونه کسان له شدید لوږې سره مخ شي. د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي چې محکمه به د ځینو رسنیو په اړه پریکړه د راتلونکې اونۍ د یکشنبې په ورځ اعلان کړي. د دغه وزارت د رسنیو او نشراتو د څار رئیس وایي په دغه پریکړه کې هغه رسنۍ شاملې دي چې له هېواده بهر د نظام پر ضد کار کوي. بل لور ته د رسنیو ځینې ملاتړي بنسټونه وایي چې په دې اړه د محکمې پریکړه باید عادلانه وي. د اطلاعات او کلتور وزارت وایي چې د محکمې په پریکړه کې تلویزیونونه او راډیوګانې شاملې نه دي، او دغه محکمه به د هغو رسنیو د جواز د لغوه کېدو اړوند وي چې له هېواده بهر فعالیت لري. د دغه وزارت د رسنیو پر خپرونو د سر رئیس زیاتوي چې د راتلونکې اونۍ د شنبې په ورځ به د هغو رسنیو اړوند چې له هېواده بهر د نظام پر ضد فعالیت کوي محکمه جوړه شي. د هغه په وینا دغه رسنۍ چاپي او ډیجیټلي رسنۍ دي. دا لس رسنۍ دي او ډېرې وړې رسنۍ دي، نه پکې کوم تلویزیون شته، نه پکې کومه راډیو شته. په مجموع کې ځینې ډیجیټل رسنۍ دي او ځینې چاپي رسنۍ دي. عبدالحق حماد وایي هغو رسنیو چې خپل جوازونه نه دي تمدید کړي، د هغو د جواز د لغوه کېدو اړوند به راتلونکې اونۍ پریکړه وشي. بلخوا د رسنیو ملاتړي بنسټونه له محکمې غواړي چې پریکړه یې باید عادلانه وسي. همه جامعه رسانه‌ای را نه تنها در داخل، در بیرون، حتی نهادهای جهانی نگران ای تصمیم هستند که ای چه رقم تصمیم می باشه و خدای نکرده تصمیم نباشه که باعث خفه شدن آزادی بیان و رسانه ها در افغانستان باشه. د اطلاعات و کلتور وزارت د 2023 کال د جنوري په 15مه د هغو رسنیو اړوند چې له هېواده بهر فعالیت لري د لومړنۍ محکمې د جوړېدو خبر ورکړی و، خو دغه محکمه د دغو رسنیو د مسؤلینو د نه حضور له امله به ځنډول شوه. د افغان جاپان روغتون د کووید 19 څانګې ډاکټران د کاري تړونونو له نه غځېدو او تنخوا له نه ورکړې شکایت کوي. دوی وایي چې له څلورو میاشتو راهیسې یې تنخوا نه ده اخیستې او دې مسلې له ګڼو اقتصادي ننګونو سره مخ کړي دي. بل لور ته د عامې روغتیا وزارت وایي چې د دغو ډاکټرانو د تنخوا د ورکړې او ځینې نورو هغو د تړونونو د غځولو په اړه طرحې باندې کار کوي. د افغان جاپان روغتون د کووید 19 څانګې یو شمېر ډاکټران د کاري قرارداد د نه غځېدو او هم دارس د تیرو څلورو میاشتو د معاشونو د نه ورکړې له امله شکایت لري. د دوی په وینا د بودجې د کمښت له امله ځینې طبي امکانات له ځینو بنسټونو په وړیا توګه ترلاسه کوي. چهار ماه میشه که پرسنل شفاخانه هیچ قرارداد نداره. با وجود از این بازم متخصصین، دکتر صاحبا، کارمندان شفاخانه به حیث پیشینه مثل ولنتیر کار میکنه. از 23 حمل سال 1399 تا فیلحال ما کارمند هستیم. دیگه اقدامات از کم و بیش میارن از هر جای، کمک ها از دیگه اینجایی که مثلا قرارداد نداریم و خودشان افتخاری کمک ها را با ما میکنن. مثلا بالون اکسیژن میارن و یکان وقت دوا میارن. چالش ها دیگه به اوج خود رسیده. تمام پرسنالی که اینجا مصدر خدمت هستن نهایت به اوج بیچارگی و بدبختی خود رسیدن. د افغان جاپان روغتون سرطبیب وایي سره له دې چې د کووید 19 څانګه جلا ده، خو بیا یې هم دغې څانګې ته ځینې امکانات برابر کړي دي. یو جدي مشکل چې دی هغه د فنی سټاف دی چې د کورونا خطره په تیرو کلونو کې دوی د موسساتو لخوا تمین کېدل. موسسات نه پیژم چې دوی به فنډ کم شوی وي، قرارداد ختم شو، او دغه څلور میاشتې کېږي چې دوی معاشونه نه دي اخیستي. له بل لوري عامې روغتیا وزارت وایي د یادو ډاکټرانو د کاري قرارداد د غځولو او همداراز د پاتې معاشونو د ورکړې په تړاو پر یوې طرحې کار روان دی. ټول قراردادونه چې وي هغه د یو ټاکلې مودې لپاره وي، نو دا چې قرارداد ختمیږي د هغې نوي کولو لپاره هم یو څه وخت په کار وي چې بیا هغه تمدید شي. په دغه برخه باندې کار روان ده. ټول هغه قراردادونه چې ختم شوي د هغې تمدید لپاره زموږ تخنیکي کمیټه بوخته ده تر څو قراردادونه یې تمدید شي.
تر دې مخکې د سویډن کمیټې مسؤلین ویلي چې په پروان، پنشیر او کاپیسا کې کووید 19 روغتونونه نه تمویلوي او لامل هم د بودیجې کمښت په ګوته کړی و. د اسلامي امارت لوړ پوړي غړي انس حقانی شهزاده هیری ته په ځواب کې چې ویلي دي په افغانستان کې د ماموریت پر مهال 25 تنه وژلي وایي چې تاسو په دې جګړه کې سخته ماتې وخوړه او هیله مند یم چې د بشریت تاریخ دغه جنایتونه په یاد ولري. ښاغلی حقانی په یو لړ ټویټونو کې دغه راز وایي چې د ټولو افغانانو د قاتلانو له ډلې تاسو کې دا شرافت شته چې پر جنګي جنایتونو اعتراف کوئ او حقیقت هم همدا دی چې زموږ خلک ستاسو د سرتیرو او سیاسي مشرانو لپاره د شطرنج د دانو په څیر و. په بدخشان کې یو شمیر آهنګران وایي چې په وروستیو میاشتو کې کاروبار پیکه شوی دی. دغه آهنګران د اومه توکو لوړه بیه او د سیمه ییزو مسؤلینو له لورې د لوړې مالیې اخیستل د خپل کاروبار پر وړاندې پرتې ستونزې بولي. په همدې حال کې د بدخشان د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین د آهنګرانو د ستونزو د هواري لپاره له هلو ځلو خبر ورکوي. محمد شریف له 15 لسیزو رئیس په بدخشان کې په آهنګرۍ بوخت دی. دی وایي چې پخوا یې عایدات خورا ښه و خو اوس یې کاروبار پیکه شوی دی. کاروبار مثل چنانچه که مردم از نگاه ما شاید نگاه غریبی کم شده، اما کسب ما در جهانات چی شده که کم شده؟ در خرید مردم فروشات ما بسیار کم است. د اوسپنې او سکرو لوړه بیه، د برېښنا نشتون، د مالیو لوړوالی او د آهنګرۍ توکو د پلور لپاره د مناسب بازار نشتون په بدخشان کې د آهنګرۍ صنعت د پیکه کېدو لاملونه بلل کېږي. یک سیروی نه میخریدیم د وخت پیش 100 ریبه اولی میخریم 300 ریبه اونم با واسطه و با چیز پیدا میشود. یک کارو غریبی دیگه اصلا در صفر سیه خرید فروش. آی ما قیمت شده یکی زغال قیمت شده دیگر نه حکومت مورد چیز مورد زیاد کرد از مالیه دکان را پیش یک هزار میاده حالی میگه دو و سه نوشته میکنم. په همدې حال د بدخشان د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلین د آهنګرانو پر وړاندې د پرتو ستونزو د هواري په موخه د هلو ځلو خبر ورکوي. ریاست صنعت تجارت در تلاش است با استفاده از راهکارهای جدید که بتونه همین بخش آهنگری و صنایع دستی را در کل در بدخشان که فعالیت دارن بتونه افزایش بده برنامه‌ای را روی دست دارد. آهنګری په هیواد کې له لرغونو صنعتونو شمیرل کیږي چې یو مهال دغه صنعت خورا زیات پیرودونکي درلودل او د هیواد په بیلابیلو سیمو په ځانګړې توګه بدخشان کې د آهنګرۍ لویو او کوچنیو کارخونو د خلکو د اړتیا وړ توکي تولید او اړتیاوې پوره کولې. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال وایي چې په تیرو دوو اونیو کې د کابل ښاروالۍ د 250 میلیون افغانیو په ارزښت اته پروژې تصویب شوې دي. ملا عبدالغني برادر له چین سره د آمو سیند د نفتي حوزې د تړون د لاسلیک په مراسمو کې د وینا پر مهال وویل چې په تیر یو نیم کال کې د اسلامي امارت له راتګ سره د کابل څیرې تیر ته په پرتله بدلون کړی دی. ښاغلی برادر زیاتوي چې دمګړۍ په کابل کې د ښار د پاکوالي او سړکونو د رغونې په برخو کې عملي چارې روانې دي. د رئیس الوزراء اقتصادي مرستیال وایي وخت د اسلامي امارت له بیا رسېدو وروسته د هیواد په بیلابیلو سیمو او په ځانګړې توګه په کابل کې یو زیات شمیر پروژې عملي شوي او اوس اوسې د سړک جوړونې او د ښار د پاکولو په برخو کې د کابل ښاروالۍ اته پروژې تایید کړي دي. لس یا 15 ورځې مخکې د ښاروالۍ و پروژې اته پروژې موږ ورته اید کړي او دوی ته مو سپارلي چې تقریبا د 250 میلیونو افغانیو دا داخل په ښار کې دلته کار روان دی د صفایي د سړکونو. ښاغلی برادر همداراز زیاتوي په هیواد کې د لویو ملي پروژو په عملي کېدو سره به د خلکو اقتصاد هم ښه شي. له دې سره سم د کابل یو شمیر اوسیدونکي په ښار کې د بیروبار د مخنیوي لپاره له یو بل سره د سیمو د نښلولو او د سړکونو جوړولو چارې ستایي خو زیاتوي چې دغه ډول پروژې باید خلکو ته زیان ونه رسوي. رای هست میان وزیر اکبرخان و قلعه موسی خیلی رای سهولت تر هستند، رای هم یعنی نزدیک تر شدن نسبت به قبلا و خیلی رای خوب هستند و سهولت بیشتر است برای خاطر مردم. دو ماه دو نیم ماه میشه که چپه شده سمی خانه مردم سرک هم دیگه دو ماه کارش از جریان است. جریان از تا فعلا هم کار جریان داره. 6 سال میشه که کار کردم. غرفه را سر ما آمدن سودا کردن 15 هزاری
سه ماه تیر نشد و را آمد برداشت این دکانها را جور کرد. شخصی $8,000 پیشکی از یست ماهانه $10,000 هم کرایش است. ما زور ما نمیکشه به این دکانها. د کابل ښاروالۍ په وینا دغه اداره د سړکونو او څلورلارو د بیارغونې په ګډون د څلوېښتو بېلابېلو پروژو د عملي کولو په حال کې ده. درنو لیدونکو همدې سره مو لمر کې خبري ساعت پای ته ورسېد، خو په طولو نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.